قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي ګناه یې صرف دا د امن غواړي ځان دپاره امن غواړي ځان دپاره د امن په قصه ورته ټول خلک غوسه کیږي د امن په قصه ورته ټول خلک غوسه کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي دا تور تور چرمخان دی علاقه کې آزاد ګرځي علاقه کې آزاد ګرځي چې یو زه پښتن نشي والله د زل ورکیږي چې یو زه پښتن نشي والله د زل ورکیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي والله د چرمخانو تار پاس را بیدار شي را پاس را بیدار شي خو خدای خبر چې کله پښتن براويخيږي خو خدای خبر چې کله پښتن براويخيږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي یاد عدم استحکام خبرې بیا ګورا شروع دي و بیا ګورا شروع دي خدا زلی کوي نشي پښتون ټول یو ځای کېږي خدا زلی کوي نشي پښتون ټول یو ځای کېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي یا ناصر پښتون مېن په پښتنو او په پښتو یم پښتنو او په پښتو یم ناصر پښتون بستا سو په دفاع کې قربانيږي ناصر پښتون بستا سو په دفاع کې قربانيږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي قصور یې پتا نشتا خو ظلمونه پر ډېر کیږي قصور یې پتا نشتا
شتا خو ظلمونه پر ډیر کیږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي پښتون هر خوا قتلېږي. دا ښکلی نظم په اواز وړاندې کیږي د ډیر ګران او محترم رور جناب محمد صالح حقیار او شاعر راته ډیر ګران او قدرمن ملګری ناصر پښتونیار.